نمبر 1 ډېرې پیسې وګټه. earn more money. earn more money. دوی اوربند اعلان کړ. they declared ceasefire. they declared ceasefire. زما سره نغدې روپۍ شته. I have cash money. I have cash money. راځه چې د غرمې ډوډۍ وخورو. Let's have a lunch. Let's have a lunch. ته زما خبره ولې نه اورې؟ Why don't you listen to me? Why don't you listen to me? اندېښنه مه کوه، زه هغه پیژنم. Don't worry. I know him. Don't worry. I know him. هغه اوس هم ښه نه دی. He is still not well. He is still not well. مخامخ لاړ شه یا مستقیما لاړ شه. Go straight. Go straight. د هغه نه پوښتنه وکړه. Ask him. Ask him. ته د کوم ځای یې؟ Where are you from? Where are you from? ژر راشه. Come fast. Come fast. زه اودس کوم یا په اودس باندې لګیا یم. I am getting ablution. I am getting ablution. راځه چې د غرمې ډوډۍ یو ځای وخورو. Let's have a lunch together. Let's have a lunch together. دروازه څوک ټکوي؟ Who is knocking at the door? Who is knocking at the door? ته چای څښې که قهوه؟ Would you like to drink tea or coffee? Would you like to drink tea or coffee? ته تبا یې، ته غر کې. You are fallen. You are fallen. fallen ویل کېږي غرق یا تبا. ما ته یوه پیاله چای راوړه. Bring me a cup of tea. Bring me a cup of tea. په دې پیاله کې لږ چای واچوه. Pour some tea in this cup. Pour some tea in this cup. مهرباني وکړه دننه راشه. Please come in. Please come in. مهرباني وکړه کښېنه. Please have a seat. Please have a seat. Have a seat معنا ده کېناستل. Have a seat. Have seat چې د دغه پریزل ورب د معنا ده کېناستل. زه ځان مینځمه او جامې اغوندزمه. I take a shower and get dressed. I take a shower and get dressed. زه خپل غاښونه مینځمه یا برش کومه. I brush my teeth. I brush my teeth. زه د سهار لمونځ کومه.
I am offering morning prayer. I am offering morning prayer. یعنی د سهار لمونځ باندې لګیا یم کومې. افر ویل کېږي ادا کول کوله. هر لمونځ لپاره موږ افر استعمالولی شو. زه تمرین کومه. I do exercise daily. زه روزانه تمرین کوم یعنی هره ورځ تمرین کومه. I do exercise daily. زه سهار وختي پاسېږم. I get up early in the morning. I get up early in the morning. Get up لکېږي پاسېدل له بسترې څخه پورته کېدل. دغه کاشوغه چټله ده یا ناپاکه ده. The spoon is dirty. The spoon is dirty. ماته لږ نور چای راوړه یا ماته زیات چای راوړه. Bring me some more tea. Bring me some more tea. د مور مطلب د زیات یا نور. پکه دا وڅکه یا خوند یې وګوره. Just taste it. Just taste it. د غرمې مړۍ تیار کړه. Prepare the lunch. Prepare the lunch. د څه غواړې چې وی خوري یا ته څه خوښوې چې وی خوري. What will you like to eat? What will you like to eat? زما ښوروا خوښیږي یا ځینې خلک ورته یخني وایي. زما یخني خوښیږي. I like gravy. I like gravy. د ګریوي مطلب دا یخني یا ښوروا. دوی زه د غرمې مړۍ ته دعوت کړی یم. They have invited me to lunch. They have invited me to lunch. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ترڅنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي.